السلام علیکم. په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته د 11م صنف د ریاضي د دوهم فصل چې د مثلثاتو تر عنوان لاندې د لومړی تمرین حل وړاندې کوم. دا تمرین په 450مه صفحه کې قرار لري. نو تر دې دمه پورې چې موږ کومې ویډیوګانې جوړې کړې وې هغه محتوا وه د 11م صنف لومړی فصل چې د مخروطي مقاطع تر عنوان لاندې وو. اوس مخروطي مقاطع عنوان پای ته ورسېده. اوس لومړی فصل د مثلثاتو د دوهم فصل نه. نو په دې کې لومړی سوال داسې راکړل شوی ده که چیرې د یو مثلث درې اضلاع داسې ورکړل شوي وي چې ا ضلع مساوي کېږي له 8 واحده سره، بي ضلع 5 واحده، سي ضلع 10 واحده، نو تاسې د بي زاویې اندازه پیدا کړئ. اوس په داسې حالت کې ګوره موږ نارملي مثلث چې کله رسموو هغه په داسې ډول وي. نو په داسې حالت کې موږ که چیرې دغه وړې زولې ته 15 ووایو، دغه دویمې غټې زولې ته 8 واحده نوم ورکړو او د بله 10 واحده وي، نو موږ ته دا سره لیکل شوي دي چې دغه 10 واحده چې ده دا سی ده. نو د دې لپاره دغه نقطه باید سی نقطه وي، دغه د هرې زولې یعنې دغه زاویه باید سی زاویه وي او دغه زاویه باید بي زاویه وي او همدارنګه دغه زاویه باید ا زاویه وي. ځکه نو دغه د هرې زاویې مخامخ کومه زوله چې ده هغه د وړوکي حرف په نامه باندې په هغه باندې هغه کېږي. لکه دې ته وړوکي سی وایي، زه به دا په بل قلم ولیکمه. دې ته وړوکي سی وایي، دې ته وړوکي بي وایي او وبښئ دې ته وړوکي بي وایي او بي نه بیا مې غلطه کړه. نو دې ته وړوکي څه وایي، ای وایي، ای زمونږ 8 ده ګوره، او دغه بل ته وړوکي بي وایي، بي زمونږ 5 ده، دا یې راکړي دي. اوس په داسې حالت کې موږ څه کولی شو؟ زه یوې خبرې ته متوجه نه یم چې دغه سوال ولې په دې تمرین کې راغلی ده. ځکه د دې تمرین کوم مواد چې دي یا د دغه سوال لپاره ضروري پوهه چې د هغه په راتلونکي له دې تمرین نه وروسته ده چې هغه د کوساین رول باید دې ته استفاده شي. خو بیا هم حل کوئ مخکې ورسره ځو. د دې لپاره یو قانون ده د کوساین د قانون په نامه باندې چې هغه نه موږ ګټه اخلو. د کوساین قانون داسې که چیرې 3 واړه اضلاع درکړل شوي ته یوه زاویه په وار پیدا کولی شي. د بي لپاره داسې یوه فارموله لرو چې بي مربع مساوي کېږي له ا مربع جمع سی مربع جمع وبښئ منفي مربع منفي 2ac کوساین د بي زاویې. نو دغه فرمول ده. په دې فرمول کې اوس موږ همدغه اعداد هم اچوو. نو کوساین د بي موږ ته پیدا کېږي چې 15 مربع به شي، د بي په ځای به 15 ولیکو. 15 مربع مساوي کېږي له 8 مربع سره 8 مربع جمع 10 مربع منفي 2 ضرب 8 ضرب 10 ضرب کوساین دی بي. وبښئ ډېر وړکی مې ولیکه. نو له دې نه داسې معلومیږي چې 25 مساوي کېږي له 8 څلور او 10 شل 140 کېږي منفي 2 ضرب 8 14 کېږي، 14 ضرب 10 منفي 140 کېږي، 140 ضرب کوساین بي. نو له دې نه موږ ته معلومات کېږي چې کوساین د بي زاویې چې ده هغه موږ ته پیدا کېږي څه رقم چې له 140 نه موږ 25 کم کو، نو دا به شي 140 منفي 25 تقسیم په 140. نو دا په کالکولیټر کې اچو.
نو کلکولیټر کې چې واچو موږ ته راوځي چې کوساین د بي مساوي کېږي له دغه عدد کېږي 0.869. اوس موږ کله چې کوساین ولرو نو د بي زاویه داسې پیدا کوو چې بي زاویه مساوي کېږي له کوساین انورس یا معکوس د کوساین د دغه عدد 0.869. دا به موږ ته خپله د بي زاویه راکړي. چې کله موږ د دې کوساین انورس پیدا کو نو کوساین انورس د دغه عدد چې 0.869 ده تقریبا به ووایو ځکه چې دا دقیق نه ده، دا اشاریه لري دا عدد تقریبا راځي 9 درجه اشاریه 9.9 درجه او په ریډین کې هم پیدا کولای شو. ریډین باندې خو بیا اسانه اوړي چې پای او یو سلواتیا به تقسیمې د درجې به بیرته پر رادیان باندې اوړي چې هلته رادیان ورته وایي ریډین. او په دوهم سوال کې داسې ویلي دي چې دغه شکل په نظر کې ونیسئ د A له ښار نه تر B ښار پورې فاصله پیدا کړئ. نو شکل یې داسې یو مثلث په شکل باندې ورکړی ده چې د B زاویه چې دا 114.2 درجې ده، د BC خط 650.5 واحده ده، د AC خط 915.8 واحده ده. نو موږ نه A نه تر B پورې فاصله غوښتل شوې ده. اوس له A نه تر B پورې فاصله غواړو موږ پیدا کړو. ګوره موږ ته دغه زاویه مهمه ده چې باید ولرو، خو دغه زاویې لپاره بیا د مخامخ زله چې خپله نامعلومه ده دا مهمه ده. نو موږ به داسې یو لار اخلو چې اول به دغه د A زاویه پیدا کوو ځکه د دې مخامخ زله تیاره معلومه ده. نو موږ د ساین رول یوز کوو. د ساین رول داسې راته وایي چې ساین د A پر A باندې چې A 650.5 واحده ده دا باید مساوي سي له ساین د B چې B چې ده 114.2 درجې پر B خپله چې دا 915.8 ده. نو اوس په کالکولیټر کې موږ چې کله حساب کو ساین د A د زاویې د پیدا کولو لپاره چې هغه دغه زاویه ده ګورم دا باید مساوي سي له 650.5 ضرب ساین د 1.4.2 تقسیم په 15.8. نو دا په کالکولیټر کې موږ اچو تر څو ساین د A را پیدا شي چې هغه وي چې دا کله په کالکولیټر کې واچوې 650.5 ضرب ساین د 114.2 درجو پر 915.8 نو موږ ته جواب راځي چې ساین مساوي کېږي ساین د A مساوي کېږي له 0.8 سره. اوس نو له دې نه موږ ته داسې معلومیږي چې A زاویه چې ده هغه ساین انورس د 0.8 ده. نو ساین انورس 0.8 چې په کالکولیټر کې حساب کو نو د دې جواب راوځي چې 49 یا 9.9 نو دا شو د A زاویه چې دا دلته ورته لیکو 49.9.9. اوس په دویم قدم کې چې شی کوو چې موږ ته دوه زاویې لاسته راغلي دي او د دوه زاویو نه موږ دغه دریمه زاویه پیدا کوو او له دې نه بیا زله پیدا کوو. لیکن په دې باندې پوهیږو چې کله دوه زاویې ولرو نو موږ دریمه زاویه داسې پیدا کولی شو ځکه د مثلث داخلي زاویو مجموعه ټوله 180 درجې کېږي چې 180 منفي 114.2 جمع 9.9 دا به موږ ته د C زاویه راکړي. نو د C زاویه دا په کالکولیټر کې اچو
نو موږ ته د سی زاویه لاسته راځي چې د سی زاویه به کېږي 15.93. ګوره دغه عدد چې دي دا ګوره اشاریه عدد دي، دا لږ زره کېدای شي دقیق نه وي، خو خیر مقصد همدغومره کېږي تقریبا. اوس هم چې دا زاویه پیدا کړله د سی زاویه، نو موږ اوس کولی شو چې داسې ولیکو چې ساین د 15.93 تقسیم پر نامعلوم چې هغه ای بی ده یا سی، دې ته سی وړوکی سی ویلی شو، مساوي کېږي له ساین د هره یوه یوز کولی شو، هره بله زوله د 114.2 درجو، البته رادیان نه، پر 15.8. نو له دې نه داسې معلومیږي چې ایز ای بی کوم چې ده دا داسې یو څه ده. نو دا چې طرفین وسطین کو ګوره ای بی په مساوي شي له ساین د 15.93 ضرب 15.8 تقسیم په ساین د 114 په کلکولیټر کې واچو، موږ ته راوځي چې 232.915. نو دا به شي زمونږه د A نه تر B پورې دغه ښار فاصله یا دغه ښار لرېوالی. ډیره مننه که چیرې تر اخره پورې مو ملتیا کړې وي. هیر مو نشي چې زموږ د فیسبوک صفحه د ماتماتکس ان پښتو په نامه لایک کړئ او زموږ چینل ته په یوټیوب کې سبسکرپشن وکړئ تر څو راتلونکو ویډیو نه باخبره پاتې شئ. مننه.